د فاطمة ګل دا وایس میسج را سره لګو ګورئ نو بیا در سره زه په یو څو خبرې کوم. او ګوره غوره یو نیم لاک کورکونه یو پې ول زه کمه نه اخلم ښه اول انډوس کې پیسې را کوي بیا پاتې کې به زه ځم صحیح ده که نه یو نیم لاک نه یو پېم کم. قدرمندو تاسو دا وایس میسج وکتلو چې دا د فاطمة ګل د یو مسافر نه چې کوم دی د یو نیم لاک روپو ډیمانډ کړی دی چې یو نیم لاک روپو نه زه کمې پیسې نه لم یو نیم لاک روپۍ به مانه راکې. قدرمندو ډیر پورته پسې نه زما تاسو په خپله باندې پوهیږئ نو ډیره زیاته د افسوس خبره ده چې دغه بدنام خلک تاسو پیژنئ قسم قسم شوګانې کوي د دی دا ځل چې کوم دی په پېښور کې شو واکله په دوبۍ کې شو کوي یو ډنګتوب کوي دا مسافرې چې کوم دی رایسار کړي دي مسافرې چې کوم دی نو د دې ذهن یې بدل کړی دی قدرمندو. نو په دې کې خو زما سره کار نشته کوي دي خو کم از کم دا میسیج دې په پښتو کې کړی دی څه په پنجابۍ ژبه کې نه دی کړی نو کم از کم زه پښتون آګاه کوم زما له دپاره دی چې زه پښتون چې کوم دی آګاه کم د دې نه. ډېر پښتانه دي ډېر مسافر دي چې هغه په دې دغه کې چې کوم دی راګیر دي نو دا ډېر زیاته د افسوس خبره ده دی چې کوم دی د پښتو نوم چې کوم دی بدنام کړه مسافر چې کوم دی بدنام کړل. قدرمندو تاسو مینې څه بلا مسافر دي او د هغې چې کوم دی بیا داسې نوم بدنام شي نو دا ډېره زیاته د افسوس خبره ده. قدرمندو غوښتل مې چې یو ویډیو سازه کړم د فاطمة ګل په باره کې نو قدرمندو تاسو به ما له اجازه راکوئ کامیاب بریالي اوسئ د ویډیو مخکې ډېره زیاته شیر کړئ چینل ضرور سبسکرایب کړئ راکړئ اجازه د ویو الله په امان.